ما په یوازې خپل کورنۍ آباد کړی دا د خندق په شان دی او د دنیا په منځ کې ولاړ دا هر ذاتی حساب می اغست دی زکه چې دا وزیرستان دی او دلته هر سړی خان دی خو خان سړی هغه دی چې خپل فیصله د سوچ او د فکر نه بعد په خپل عالی د پولیو په باره کې خلک څومره غلطه خبرې کوي او زه هم دا هغوی په خبرو کې رالم په خپله مې سوچ ونه کړو د چا بل چا په سوچ کې رالم او خپل بچی مې په خطره کې واچول چې اوس څومره م فیصلې کوم نو دا یو فیصله واپس نشم اخیستی چې بچو ته یو ځل پولیو وشي بیا علاج نشته دا کال ستاسو په علاقه کې پولیو بیا معلومه شوې ده صرف د کترو اچولو نه پس په ګوته باندې نشان لګوي صرف دا ستاسو بچی د پولیو نه محفوظ ساتلی شي خان کله هم د خپل ذمہواری نه مخ ناړی هر ځل دوه قطرې صحیح فیصله د 15 اگست نه د خیبر پختونخوا په شپږو جنوبي اضلاع کې د پولیو مخنیوي مهم شروع کیږي.